ډیوډ ریکارډو په 1922 زیږدیز کال په لندن کې زیږېدلی. ډیوډ په 1999 زیږدیز کې د اډم سمیت د ملتونو شتمني کتاب له لوستلو وروسته له اقتصاد علم سره لیوالتیا پیدا شوه. د ډیوډ اقتصادي بحثونه بیا نظر سمیت ته تخصصي وو، یعنی نظرونو کې کم فلسفي اړخ و. د ډیوډ لومړنی کتاب په 1810 زیږدیز کې د طلا یا سرو زرو لوړ قیمت د بانک نوټونو د ټیټ ارزښت دلیل په نوم خپور شو. هغه په دې کتاب کې د ډیرو پیسو چاپول او ورسره د قیمتونو لوړېدو باندې بحث کړی و. د ډیوډ دویم کتاب پر اسهامو د جوارو د ټیټ قیمت اغیز نومیده چې په 1815 زیږدیز کې نشر شو. هغه په دې کتاب کې د هغه لوړو تعرفو پر ضد لیکل کړي وو چې د جوارو په وارداتو وضع شوي وو. هغه پر دې باور و چې دا تعرفه سمه ده چې د جوارو قیمت لوړوي او د بزګرانو عاید ورسره برځي، خو بل اړخ ته د جوارو په صنعت کې د بوختو کارګرو لپاره زیان اړوي او دا صنعت زیانمنوي. د ډیوډ ریچارډ مشهور اثر بیا د سیاسي او مالیاتي اقتصاد بنسټونه نومیده چې په 1819 زیږدیز کې خپور شو. د دې کتاب ځینې مشهور موضوعات په لاندې ډول وو. لومړی د کار د ارزښت تیوري چې وایي د هر تولید ارزښت د هغه کار اندازې پورې تړلی چې موږ یې د تولید لپاره ترسره کوو. دویمه موضوع د نسبي ګټې تیوري وه چې دې کې آزاد تجارت ډیر تشویق کړی دی او د اډم سمیت د مطلقې ګټې تیوري په نسبت پراخ دیدی پکې وړاندې کړی دی. په دې کتاب کې دریمه موضوع د نفوس د ډیروالي ده چې وایي څومره چې یو هیواد نفوس ډیریږي ورسره سم مزد کمیږي او د ژوند کچه ټیټې سطحې ته راځي. یوه خبره چې مهمه ده هغه د وخت په تیریدو سره د ډیوډ ریچارډ د ځینو نظریاتو ردیدلو، خو یاد ولرئ چې هغه د نړۍ له یو کلاسیکو اقتصاد پوهانو له جملې څخه دی چې په خپلو نظریاتو سره د نړۍ ستر متفکرین لکه الفرډ مارشل او کارل مارکس تر اغیز لاندې راوستي وو.